مذهب کی حنفی دے او پہچان کی دیوبندی دے دریزی دے روخان رحم اللہ شی حقانی دین دریزی دے روخان رحم اللہ شی حقانی دین مذهب کی حنفی دے او پہچان کی دیوبندی دے دریزی دے روخان رحم اللہ شی حقانی دین الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد دا اهل سنة والجماعت دا عقیدی سرا تعلق لرونکو غیرتمند و مسلمانان ورونو دا دین دشمنان دا اهل حدیث پا جامع کی منکرین دا حدیثو همیشہ پا فقہ حنفی بانے بیزایا اعتراضات کی دا لا مذہب وکٹوری اهل حدیث و مجتہد العصر نیاز محمد نیاز کنڑی عرف امین اللہ پیشاوری د یهود او د نسوارا او د خوشالولو د پاره په فقه حنفی یو اعتراض دام کړی دی چې په فقه حنفی کې راځي چې المنکون کې به د پخو په مابین کې څلور ګوتې فاصله راوړي نو د په یو کتاب کې لیکي چې د دې مسئلې د پاره په احادیثو کې ثبوت نشته او په بل کتاب کې دی لیکي چې څلور ګوتې فاصله د پخو په مابین کې راوستلو بدعت دی زبد الله پاک په توفیق اول د فقه حنفی د دې مسالې د پاره دلیل ذکر کوم او دا غین وروسته به د الله پاک په توفیق د دې لا مذهب وکټوري د یو منافقت نه پرده اوچته کوم ګوري ورونه په فقه حنفی کې دا راځي چې د پخو په مابین کې څلور ګوتې فاصله پکار ده فتاوی عالمگیری جل اول صفحه درې اویا او په فقه شافعی کې راځي چې یو لیش فاصله پکار ده اعانه الطالبین جل اول صفحه یو سل او پنځه دیرش او په فقه مالکی او په فقه حنبلی کې دا راځي چې طبعی فاصله پکار ده نو په فقه حنفی کې د څلورو ګوتو فاصله د اقل مقدار بیان ده اکثر یو ولیش ده نو ګوري ورونو تقریبا د څلورو واړو فقه مطابق د پخو په منځ کې د فاصله مقدار کم از کم څلور ګوتې ده او زیات نه زیات یو ولیش ده او د لامذهب وکټوریانو د پخو په مابین کې فاصله دومره وي لکه د گنج دروازه نو اول د فقه حنفی د دې مسالې د پاره دلیل واوري ګوره الله پاک فرمای واتخذو من مقام ابراهیم مصلا حاجی او عمره کون کې دی د مقام ابراهیم نزان ته د لمانځه ځای ونیسي مقام ابراهیم هغه تیګه او کاڼه دی چې ابراهیم علیه السلام به ورباندې درېدو او د کعبه شریفی آبادی به کوله او ابراهیم علیه السلام ته به د لفټ کار ورکولو په دې تیږې او کاڼي باندې د ابراهیم علیه السلام د پخو نقش او چاپ دی اصل دا دی چې لمونځ کوونکی دی د دې کاڼي د پاسه ودرېږي او دوه رکاته لمونځ دې وکړي خو د ازدحام د وجې نه شریعت دا حکم کړی دی چې که په کاڼي د پاسه درېدل نه و ممکن نو بیا کاڼي ته نږدې په یو ځای کې دا دوه رکاته لمونځ وکړه خو اصل دا دی چې د کاڼي د پاسه ودرېږي او دا دوه رکاته لمونځ وکړي نو اوس که یو لمونځ کوونکی د کاڼي د پاسه درېږي د مقام ابراهیم د پاسه او دوه رکاته لمونځ کوي نو د پخو په مابین کې به دومره فاصله راوړي څومره چې په فقه حنفي کې ذکر شوې ده یعنی کم از کم څلور ګوتې او زیات نه زیات یوه ولیشه د وابیانو فاصله خو دومره وي چې څو مقام ابراهیم پکې ځایېږي نو د فقه حنفي د دې مسالې دپاره دغه دلیل ده د دې نه وروسته د وکټوریانو یو منافقت زستاسو په خدمت کې پیش کوم ګوره د لامذهب وکټوریانو وکټوري اهل حدیثو د مجتهد العصر دوه کتاب دي کتابونه خو زیات دي خو زه یو دوه کتاب ستاسو په خدمت کې پیش کوم د یو کتاب نوم یې دی د تقلید حقیقت په دې کې په فقه حنفي اعتراضات کړي دي یو سل او شپږویشتم نمبر اعتراض دا کړی دی چې په یو سل او اوویشتم نمبر اعتراض د کتاب نوم یې دی د تقلید حقیقت او صفحه نمبر ده دوه سوه او درې څلوېښت په دې کې یو سل او اوویشتم نمبر اعتراض دی کوي په فقه کې راځي لکه خلاصه قیدانی چې د قدمونو په منځ کې مسافه د څلورو ګوتو په اندازه پکار ده او حدیث کې د دې هیڅ ثبوت نشته بلکې حدیث کې راځي چې څپلۍ د خپو منځ کې کېدی مشکات جل اول صفحه درې اویا باندې حواله ورکړې ده هغه حدیث کم دی نو هغه به زه ستاسو په خدمت کې د یو بل کتاب نه پیش کوم دا ګوره بل کتاب دی الحق السری په حقیقت کې الباطل السری دا دریم جلد دی او د دې صفحه ده
شپکسوا او پینزب پنزوس، شپکسوا او چلور پنزوس او شپکسوا او پینزب پنزوس. آغا حدیث ددل تلیکل ده چه ده چپلی ده خوب منز کی که ده. وعن ابی هریرة رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا صلى احدكم فلا يضع عليه عن يمينه ولا عن يساره فتكون عن يمين غيره الا ان لا يكون على يساره احد وليضعهما بين رجليه. يعني ابو هريره رضي الله عنه فرمای چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې کله یو کس تاسو نه لمونځ کوي نو خپلې څپلۍ دې نخی طرف تک دی او نه چپ طرف ته، ځکه چې چپ طرف ته کیدی نو دا به د بل سړي ښي طرف ته شي، نو که زه نو د دواړو خپو په منځ کیدی کیدی ولیدعهما بین رجلیه، د خپو په منځ کیدی کیدی. د دې حدیث تشریح کوي او دلته یو فایده لیکي. فایده د حدیث نه په مانځه کې د دواړو خپو تر منځ فاصله او مسافت معلومیږي، چې په قیام حالت کې به د دواړو خپو تر منځ دومره فاصله چې څپلۍ وغیره پکې کیښودلی شي، او د څلورو ګوتو والا خبره بدعت ده. ګوره په حدیث کې داسې راغلي ولیدعهما، څپلۍ دې کیدی بین رجلیه د پښو په منځ کې، او دی وایي دومره فاصله په کار ده، د دواړو خپو تر منځ به دومره فاصله وي چې څپلۍ وغیره پکې کیښودلی شي. دا وغیره یې پکې داسې ورزیات کړو لکه د یهودو او د ټرمپ ډالر چې زه په خپل اکاونټ کې زیاتوي. دا د وغیره لفظ په حدیث کې نشته، دا پکې ده د ځان نه ورزیات کړی دی، حدیث کې څپلۍ راغلی دي دی ورسره زیاتوي وغیره. نو لا مذهب خناسه د غیره نه کیدی شي موچی او دکان دی مرادی، ځکه ته خو دومره کولاو درېږي چې موچی سره د دکان نه ستا د پښو په منځ کې راځي. حدیث کې خو څپلۍ راغلی، نو ګوري ورونو سړی چې څپلۍ د پښو په منځ کې ږدي نو داسې سر په سر یو د بل سره نږدي راټول ږدي، هماغه څلور ګوتې تقریبا راځي، زیات نه راځي.